د بلوچستان ډاډر سیمه کې د امنیتی ځواکونو عملیاتو په مهال د کلدم ټي ټي پي درې ترهګر وجلې شوې دي. وجلې شوې ترهګرو نه په لویه پیمانه کې چاودونکي مواد او وسله ترلاسه شوې ده. د ایس ایس پی کیپټن ریټایرډ دوست محمد بوکټي مطابق دغه عملیات د یوې خفیه اطلاع ملاوېدو وروستو ډاډر سیمه کې شوې چې په کې درې مطلوب ترهګر وجلې شوې او د هغوی بلکې نه وسله هم برامد کړې شوې ده. د کالدن تنظیم دغه درې وړه ترهګر په یو ځای کې ناست او د ترهګرۍ حملې پلان جوړولو.